د کارپوهانو په قول د بروکسل کانفرنس د افغانستان د حکومت لپاره یو غوره فرصت دی څو د نړیوالو ژمنو له لارې د خپل هیواد لپاره د پرمختګ لاره پرانیزي. نو دا چې د غونډې په نننۍ ناسته کې د افغانستان د پرمختګونو لپاره کومې لارې پرانستل شوې، زما همکاره برېښنا عمرخیله په پوره جزئیات موږ تاسو ته وړاندې کړي. په خیر راغلی برېښنا جانې، د غونډې نننۍ سرټکي څه و؟ ډیره مننه ښایسته جانې، سلام تاسو ته او سلام درنو لیدونکو ته. د بروکسل غونډه د افغانستان د حکومت او د اروپایي اتحادیې په کوربتوب نن سهار د بروکسل په وخت پیل شوه. په سر کې نه یوازې دا چې مالی مرستو اعلان وشو، بلکې د افغانستان د سولې د بهیر په هکله ټولو هیوادونو خپل ملاتړ یو ځل بیا تاکید وکړ، پرې ټینګار یې وکړ. او همدارنګه د غونډې تر پیلېدو مخکې د اروپایي اتحادیې د بهرنیو چارو مشره فدریکا موګیرنی د 1.2 میلیارد ایرو چې د اروپایي اتحادیې د وجهي صندوق نه به تخصیص کېږي د افغانستان لپاره اعلان کړ، چې دا د هغو پیسو بیل دی چې هر اروپایي هیواد یې په خپله افغانستان لپاره ژمنه کوي. نه یوازې اروپایي اتحادیه، بلکې نړیواله ټولنه په مجموع کې نن د افغانستان لپاره خپل تعهد مالی مرستې اعلانوي. په دې جمله کې برېټانیې 250 میلیونه ډالره د افغانستان لپاره تعهد وکړ. همدارنګه هند 1 میلیارد ډالره چې مخکې ویلي وو یو ځل بیا په هغه باندې تاکید وکړ. او پاکستان 1500 میلیونه ډالر ښودلی دي چې د افغانستان لپاره به ورکوي. دا بیل هغه 1500 میلیونه ډالر دي چې مخکې د زیربنایي او اقتصادي پرمختګ روغتیایي مرستو لپاره تخصیص کړی وو. د دې مرستو د نور جزئیاتو په هکله چې څنګه به چیرته به په کومو برخو کې به په افغانستان کې مصرفیږي، د جمهوري ریاست ویان هارون چاقانسوري ما سره دلته نږدې ولاړ دی چې نور جزئیات به زه د هغه نه پوښتنه وکړم. چاقانسوري صاحب، ښه راغلاست، ډېره مننه د تاسو نه. تاسو څنګه چې تمه درلودله هغه مرستې مو ترلاسه کړې د دې کنفرانس په ترڅ کې؟ مننه. سلام تاسو او ستاسو درنو لیدونکو ته. یو تصحیح به دلته وکړم، د برېټانیې هیواد 250 میلیونه ډالره نه، 1 میلیارد ډالر یې ژمنه کړې ده چې 250 میلیونه پاونډ کېږي. هغه د افغانستان حکومت دا ځلې د یو ډېر منظمه انکشافي چارچوب سره راغلی دی چې ټول هغه اقدامات په هغه په نظر کې نیول سوي دي چې څه رقم د برنامې تطبیق سي. د ټولو برنامو اساسي هدف د افغانستان د اقتصاد وده ده او د افغانستان خودکفایي خواته تګ دی او خلکو ته د کار زمینه برابرول دي. زیربنایي برنامه هم پکښې شته ملي، او همدارنګه د ښار جوړونو ملي برنامه پکښې شته. د ښځو د اقتصاد د ودې لپاره او د توانمندۍ لپاره هم برنامې په نظر کې نیول سوي دي. د افغانستان حکومت په تیر کال کې پر دې سند باندې ډېر زیات کار وکړ، او په مختلف مرحلو کې خپل د بین المللي شریکانو دوستان سره شریک کړي وو چې خوشبختانه نن د ټولو د تایید وړ سو. او د افغانستان څخه یو وار بیا همارنګه چې 15 کاله مخکې د افغانستان سره دوی حمایت اعلان کړي وو، په هماغه جذبه سره په هماغه ډول باندې په قاطع ډول په اجماع سره ټولو دوست هیوادونو د افغانستان سره خپل مالی سیاسي حمایت اعلان کړ. د دې پیسو د مصرف لپاره د شفافیت کم کمیسیون جوړ شوی دی، څنګه به دا پیسې په مصرف رسیږي؟ د کومو وزارتونو له لارې به مصرف کیږي؟ ملي برنامې چې د افغانستان حکومت په نظر کې نیولی دي ټوله بین الوزارتي برنامې دي. اکثره چې 4-5 وزارت په مشترک ډول هغه برنامې تطبیقي، او زیاتره پیسې به د افغانستان د حکومت د بودیجې لپاره مصرف کیږي. او اصلاحاتي پروګرامونه برنامه په ټولو وزارتو کې، او خصوصا د مالی په وزارت کې چې تیر کلو کې هم اصلاحات راغلي او نور بم چټک سي دا اصلاحات، تر څو کولای سو د پیسې په موثره ډول ولګول سي او د خلکو په ژوند کې مثبت تغییر راولي. تاسو ول د خلکو په ژوند کې مثبت تغییر راولي، څنګه کولای شي چې دا په متوازنه ډول په بیلابیلو ولایتونو کې چې ځینې خلک شکایت لري چې پیسې په متوازنه ډول نه مصرفیږي، دا په متوازنه ډول مصرف شي؟ والیان په دې کې دخیله وي یا نور داسې لارې جوړوي چې دا تقسیم شي په هغه برخو کې چې ضرورت دی ورته؟ ټوله برنامه چې په نظر کې نیول سوي دي ملي دي، افغانستان شمول دي، او ټوله کلي باندو
او ولایتونو په دې کې شامل دي. په مختلف مرحلو کې به دا برنامه تطبیقیږي. زیاتره توجه او تمرکز به هغه ولایتو ساحو ته وسي چې په تیرو کې ورته توجه نه وه سوې. او هلته بېوزلي زیاتره ده، هغو ته به توجه کېږي په اول مرحله کې. او په نورو مرحلو کې دا ټولو پروګرامونو چې د افغانستان حکومت په دې صنعت کې راوړی دي ملي برنامې دي او په مؤثره ډول به لګول کېږي. مثلا مشتاسې د ملي ولسي تړون برنامه چې تقریبا یو دوه هفتې مخکې افتتاح سو کار شروع کوي، هغه نه یوازې چې په کلیو کې کار کوي، په ښارو کې هم کار کوي، د نایو د ګذرو په سطحې هم کار کوي. او په د کلیو څخه نیولې د دوی ارتباطات د ښار سره، محصولات د کلیو د څه رقم ښار ته راوړل کېږي چې دوی محصولات زراعتي خرڅي هلته، او څه رقم د وده متناسب وي د هغه بېوزلو مناطق سره. همچنان د ښار او د کلیو په منځ کې د تفاوت چې وجود لري توازن نشته، دا څه رقم کولی شي چې متوازن انکشاف د ښار او د کلیو په ټوله کچه کې ورته په نظر کې نیول سوی دی. د دغه تعهداتو په وړاندې د افغانستان دولت نه څه تمه او توقع کېږي؟ د فساد په ضد د مبارزې تر څنګ نور څه ویل شوي دي چې باید افغانستان هغه اقدامات ترسره کړي؟ د افغانستان حکومت خپل شرکاو سره اولین تقاضا د افغانستان حکومت دا وه چې موږ خلکو ته حساب ورکوو او د په شفاف ډول به دا پیسې مصرفېږي. او ټولو کومکونو چې د افغانستان حکومت ته کېږي باید مشروط شرایط ولري، چې په شرایط چې افغانستان حکومت چې اصلاحات دي په کومه کچه اصلاحات چې په وزارتو کې راځي په هماغه کچه به دا کومکونه افغانستان ته راځي. منظمې برنامې په د مالیې په وزارت تر لاس لاندې دي او په تېرو کې تطبیق شوي دي. اصلاحات ډېر راغلي دي، نور هم راځي، کافي نه دي. په پنځو وزارتو کې حداقل د دوی د فساد سره مبارزې پر ضد باندې د دوی عملي پلانونه جوړ شوي او تر لاس لاندې دي. نور وزارتو کې هم دا پلانونه جوړېږي. د افغانستان حکومت لپاره د بروکسل کانفرنس یو وسیله وه. هدف یې هغه خودکفایي ته رسېدل دي چې د افغانستان د حکومت کار به انشاءالله سر د سبا شروع کړي چې سره همکالی سو هغه ترسره کړو. او د بروکسل کې هغه ژمنه چې د افغانستان و خلکو ته لرو هغو ته متحده دی او منظمې برنامې ته لاس ته نیول شوي دي چې اول خو د مقرریانو دي په ادارې کې اصلاحات دي، د اصلاحاتي ادارې کې تغییرات او سره رقم کولی سو هغه ظرفیت چې په څوارلسو کلو کې په افغانستان کې ایجاد شوی دی ټول ځوان ظرفیت او هغه راسي د حکومت په چوکاټ کې شامل شي تر څو کولی سي زیاتره و خلکو ته د خدمت مسله وګرځي. چغنسوري صاحب ستاسو نه ډېره زیاته مننه، کور مو ودان، خوشحاله اوسئ. زه باید یو بل مسله دلته یاده کوم چې د کنفرانس تر څنګ د کنفرانس د ودانۍ نه یو کیلومتر لرې ځینې افغانان راټول شوي وو چې شمېر تقریبا هغه وخت چې ما ولید درې ساعته مخکې تقریبا 1500 کسان شاوخوا اټکل کېده چې راټول شوي به وو او نور هم را روان وو. دغه ډله د جنبش روشنایی یا د روشنایی غورځنګ په نوم ډلې پورې تړلي وو چې دغه دپاره یې مظاهره کړې وه چې د کومې مرستې چې دلته نړیواله ټولنه د افغانستان سره کوي هغه باید په متوازنه ډول په افغانستان کې مصرف شي او همدارنګه په ټول افغانستان کې د توپیری چلند یا تبعیضی چلند د ځینو اقوامو سره له منځه لاړ شي. مظاهره ډیره منظمه وه، شعارونه یې په لاس کې وو، په دې کې ځوانان، ښځینه، نارینه، ماشومان حتی برخه اخیستې وه. نو ما د ځینو خلکو سره چې په دې مظاهره کې وو خبرې کړې دي. تاسو راځئ یو ځل غوږ شو، بیا به زه بیا هم تاسو په خدمت کې یم. ای بیعدالتی مختص به یک منطقه، یک قوم، یک ولایت نیست. ای بیعدالتی را ما در شرق افغانستان میبینیم، در جنوب افغانستان میبینیم، در شمال و در مرکز افغانستان میبینیم. ولی خب نمونه برجسته از ای بیعدالتی را ما بیشتر در مناطق مرکزی میبینیم. به مو خاطر امروز اینجا جمع شدیم. من گوست ورتلولو و تکتان اغوانان و البختانو و من یعنی پری خوستلو دیو جنه من یعنی پری خوستلو و دلتا من خپلا مزایره کو خود دا اغوانان نگی دا باید پختونم پکی وسی دا طول مزایره یو مزایره دا شو افغانی سر اغل هم دیل پر اغل هست باید من طول یو اغس وردره یو افغان په دې مظاهره کې د مختلفو هیوادونو، اروپایي هیوادونو، بلجیم په ګډون، د فرانسې، سویډن، ناروې، د برټانیې ټول مهاجر افغانان راټول شوي وو او داسې ګواکې ویل چې دوی د افغانستان د ټولو خلکو نمایندګي کوي او په ټولو خلکو کې د افغانستان په خلکو کې متوازن دغه پیسې خرڅول غواړي. خو هلته چې ما ځینو کسانو سره ولیدل پاره کې ما د بل قوم غیر
ازاره ملیت نه بل څوک ما ونه لیدل ټول هم دغه دوی او اته ځینې خلک چې ځینې ځوانان دغه موهته نه دغه ځینې ایستلی و د دې لپاره چې نه چې دوی جنگ وکړي کله چې ما غوی سره خبرې وکړلې نو غوی پښتانه و او ویل چې مونږ د دې لپاره وایستلو چې دلته جنگ ونه شي. ښایسته جانې بله قدرمنو لیدونکو ته یو ځل بیا یادونه کوو چې برېښنا جانې د امریکا غږ آشنا تلویزیون په فیسبوک پاڼه کې په پښتو فیسبوک پاڼه کې زیات شمیر ویډیوګانې اچولې دي د غونډې په اړه د مظاهرې په اړه د ناستو په اړه نو که تاسو غواړئ چې دا ویډیوګانې وګورئ زموږ فیسبوک پاڼې ته ورشئ. برېښنا جانې تاسو نه ډېره زیاته مننه کوو. کور ودان.